شاید بسم الله الرحمن الرحیم د سلفنګ کس یا هم ډاکټر صاحبانو د پلاپین ټیوب بل التهابي ناروغي یا بل مایکروبین ناروغي چې موږ تاسو باید ور باندې پوسو هغه چې دی ډاکټر صاحبانو ټیبرکولس سلفنجایټس ډاکټر صاحبانو په اکثره غوښوزو کې چې ودونه نه کړي په ټیبي باندې اخته تر ټولو غټ اختلاط کله چې دی ودونه وکي هغه بچ شي بی اولادي ورسې بی اولاد نه کیږي او دی اولاد دی نه کېدلو غټه وجه دا وي چې دی ټیبرکولس سلفنجایټس تیر کړی وي اکثر وي ټیبرکولس سلفنجایټس دی ته وایي ډاکټر صاحبانو چې کله مایکوبکټیریم ټیبرکولوسس باسیلای تر دې ځای پورې ځان راورسوي مایکوبکټیریم ټیبرکولوس باسیلای اکثره وخت ټیبرکولس سلفنجایټس رامنځته کوي یا د دې برخې انفلمیشن یا د دې برخې ټی بي دا اکثره وخت په سیکنډري ډول سره وي سیکنډري ټی بي ټی بي ماته سولې پرایمري سیکنډري نه ځکه چې پرایمری ټی بي کې دا سی یوزوالي ډاکټر صاحبانو په لنګس کې وي او یا په ابډامن لکه مثلا په کولمو انټستاینل ټی بي لېغونه ورسته اکثره وخت د وینې په وایسته باندې مایکروب راځي ډاکټر صاحبانو تر دې صحیح پورې ځینې وخت په لوکل ډول سره هم تر دې صحیح راتلای شي خاص وګ سره د پیروټونیم صحیح څخه او یا هم د ټی بي انډومیټرایټ څخه ورسته دې صحیح ته ځان رسولای شي په هر برخه کې چې وو بل اخر دلته شیره مو سکه ډاکټر صاحبانو کرونیک رینلماټوز انفلمیشن په یاد مې ټی بي انفلمیشن کرونیک ټیبرکولوسس چې موږ تاسو وګورو ډاکټر صاحبانو اکثره وخت په سلفنکس بخصوري په پلاپین ټیوب کې چې لکه دا په سیکنډري ډول سره رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو شپار صورت دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو په هغه وخت کې رامنځته کیږي کله چې ځینې شزي د انډو د بخښش دی دی رحم د نورو برخو په ټیبي باندې اخته وي لږه صحت څخه ورسته هم اکثره وخت دواړه نفیرونه یا هم دواړه پلاپین چوبونه کېدای شي او یان کېدای شي یو دانه په ټی بي سلفنجایټس باندې اخته سي لکه په خاص وګ سره هغه شزه چې مخ کې لمخ کې پر چش باندې اخته ډاکټر صاحب باندې انډومیټریم دی سرویکس او یا هم د دی وجینا دی پورته برخو په ټی بي باندې اخته ویلې غیخ وخت څخه هم ګوري د مایکوبکټیریم ټیبرکولوسس باسیلای ورته خبرېدای شي او ټیبرکولس سلفنجایټس رامنځته کوي ټیبرکولس سلفنجایټس چې رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو اکثره وخت دا په هغو هیوادونو کې دغه پیښې کمې سوي دي چې هغه په پرمختللي دي په صورت عموم کې د ټی بي واقعیت په هغو هیوادونو کې ډېر دي چې وروسته پاتې دي په هغو کې واقعیت زیات دي کنه د افغانستان او د انډیا په شمول نو داسې وي ډاکټر صاحبانو چې که چېرته موږ تاسې متوجه سو هغه ښځې چې په ټیبرکولس سلفنجایټس باندې اخته وي اکثره به ځوانه طبقه وي دا په ځوانو ښځو کې دا پیښه ډېره واقع کیږي او د بده مرغه که چېرته مثلا ځینې ښځې په ټی بي باندې اخته وي اتیا فیصده یې کېدای شي هم ترې یو څه تعداد کم پر چې باندې اخته شي ډاکټر صاحبانو په وروسته بیا په ټیبرکولس سلفنجایټس باندې هم اخته شي چې د هغوی د شنډوالي یا د انفرټلټي عمده علت همدغه ټیبرکولس سلفنجایټس ده ځکه چې دلته اول شیب کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو ګرین لماټوز انفلمیشن او د ګرین لماټوز انفلمیشن په پای ته رسیدلو سره بنو چې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو په دې ساحه کې فایبروسیس او اډهیژن او پایله به چې وي پرمننت سټیرلیټی یا پرمننت انفرټلټی تر څو پوری بیا مثلا که یو تکړه ډاکټر وي هغه دې تماینات وکي ورسره مثلا شزه او ټی بي تیر کړو جوړ اسمه ورسره اولاد نکي نو ډاکټر راځي ورته چې کوي ډاکټر صاحبانو هیسترو یا هیسټیرو سلپینګوګرافي یو رقم ماده ټولې چې رادیو کنټراست ماټریال دی هغه ور داخليږي ورسره اغه خپل طریقه لري او بل اخر ایکس ری کی او بل دل ستر دی زې پوری اغه رادیو کنټراست ماټریال راغلی دی خواته نه دی تللی نو دا معنی چې په یوه کدل تر اغلیم دای وسه هبه تنګ وی ډیره زیاته به خې تنګ متوجه اس بیا نو دا ډاکټر صاحبان شي کوي ډاکټر صاحبان یوزوالي پلاستیک سرجری ورته کوي اغه دا کوي چې دا اند ټو اند قطع کوي او بل اخر اغه نور خواسره وصل کوي اغه کومه برخه چې بند او غور څه خېسه کوي برته دی شوز نورمال اولاد کی نغې بیا ورسته تداوی وی صحیح سو ډاکټر صاحب دی بیا